ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کورس د 15مې ورځې درس ته ښه راغلاست. په تیر درسونو کې مونږه د جمع، ضرب او تقسیم په مثالونو باندې کار کړو. نن غواړم تاسو سره د تفریق یا سبټرکټ په مثالونو باندې کار وکړم. نو د دې دپاره زه راځم په همدې شیټ کې دې خواته دغه ټکس باندې رایټ کلیک کوم او دا کاپي کوم او دلته پیسټ کوم، چون زمونږ په دې خاطر چې وخت ضایع نشي د ډیوایډ په ځای باندې لیکم سبټراکټ اپریشن اگزامپلز، د تفریق د عملیې مثالونه، او لاندې لیکم اگزامپل 1 او دغه اگزامپل 1 باندې کلیک کوم، دا بولډ کوم. د نه وروسته زه راځم دلته یو څو دانې ساده مثالونه کار کوم. دلته د مثال په طور باندې اول مثال به په دې کار وکړو چې لکه څنګه مخکې مونږ کار کړی. که دغه مثال په نظر کې ونیسو چې مثلا یو چیرته تاسو تجارت کوئ، یو مشتری راځي تاسو نه هارد ډسک اخلي 10 دانې، دغه مجموعي قیمت مثلا 40,000 روپۍ کیږي. تاسو د کس ته 500 روپۍ مثلا پرېږدئ، زیاتره ځایونو کې همداسې که نه، یو تخفیف ورته ورکوئ چې هغه ته ډسکاونټ وایي. نو مجموعي نیټ کاسټ د دې کس نه چې باید مونږ واخلو څومره کیږي. نو اوس په دې مثال باندې تاسو ته کار کوم. دلته راځم لیکم چې آیټم او دغه نه وروسته لیکم پر آیټم کاسټ، پر آیټم کاسټ مې ولیکو، او دغه نه وروسته لیکم کوانټیټي، او دغه نه وروسته لیکم چې ګراس، یا مثلا دغه نه وروسته لیکم ډسکاونټ، یا لیکم چې ټوټل کاسټ، او دغه نه وروسته لیکم ډسکاونټ، او بیا لیکم نیټ کاسټ. دلته د ټوټل کاسټ په ځای باندې ګراس کاسټ هم موږ لیکلی شو، ځکه چې موږ کله چې ډسکاونټ لرو نو دلته لیکو ګراس کاسټ لیکو. صحیح شوه؟ یعنې قیمت خام. دا ټول داسې سلیکټ کوم، بولډ کوم یې داسې، او مینځ ته یې راوړم داسې. لیکم چې مثلا ما زه هارد ډسک خرڅوم، مونیټور خرڅوم، سی پی یو خرڅوم. د هارد ډسک قیمت 2000 افغانۍ دی، د مونیټور 3000 افغانۍ دی، د کیبورډ 1.5 روپۍ دی. یو کس راغی ما ته ویلې چې وروره زه درنه همدغه جنسونه مثلا هارد ډسک، مونیټور، کیبورډ چې تاسو خرڅوئ دا درنه اخلم، خو په هر یو کې باید ما ته مثلا 20 دانې د هارد ډسکو نه اخلم، 15 دانې د مونیټور اخلم، تقریبا یو 50 دانې کیبورډ درنه اخلم، خو په هر یو کې به ما ته 2000 روپۍ از ډسکاونټ پرېږدي. صحیح ده؟ نو تاسو ورسره تفاهم وشو. نو اوس که چیرې غواړئ تاسو داسې یو سیستم ته، یو منظم سیستم جوړ کړئ، نو راځو په دې باندې کار کوو. ګراس کاسټ قیمت خام، قیمت خام کې څه کوم لیکم مساوي، لکه د پخوا په شانتې. پر آیټم کاسټ اخلم، دا ضرب، دغه نه وروسته ضرب بټن باندې کلیک کوم، او په کوانټیټي کې کوانټیټي باندې کلیک کوم، یعنې دا اخلم پر آیټم کاسټ په کوانټیټي کې ضرب کوم. دغه نه وروسته انټر باندې کلیک کوم چې دا مونږ مخکې مو ویلو د ګراس کاسټ یعنې قیمت خام دلته مونږ ته معلوموي. او دغه نه وروسته دا سلیکټ کوم، کنټرول ډي باندې کلیک کوم. تاسو ګورئ دانه په 2000 روپۍ 20 دانې 40,000 روپۍ شو، دانه په 3000 روپۍ مونیټور، 15 دانې 45,000 روپۍ. اوس فرض مثال په دې کې ما ورته چې وروره په دې کې 2000 روپۍ ته پرېږدم، ښه، او په دې کې تقریبا 3000 روپۍ ته پرېږدم، او په دې کې تقریبا 1500 روپۍ ته پرېږدم. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې نیټ کاسټ معلوم کړئ، نو طبعا د ګراس کاسټ نه به تاسو واخلئ، ډسکاونټ به منفي کوئ، او نیټ کاسټ به موږ ته معلوم شي. نو دې دپاره زه راځم لیکم مساوي په ګراس
کاسټ باندې کلیک کوم او د کیبورډ نه د منفي علامه باندې کلیک کوم یا بټن باندې کلیک کوم دغه نه وروسته په ډسکاونټ باندې کلیک کوم یعنی د ګراس کاسټ نه واخله منفي کا ډسکاونټ چې څومره کېږي هغه ماته دلته وښیه انټر باندې کلیک وکړم ګوره ماته وایي د ګراس قیمت 100 روپۍ 40,000 2000 روپۍ چې دي تا ورته ډسکاونټ ورکړو نو نیټ کاسټ د دې کس نه چې ته باید واخلې هغه 100 روپۍ دی 38,000 روپۍ د دې نورو که ته وغواړې چې مثلا داسې مجموعي هغه معلوم شي نو زه څه کوم داسې ټول سلیکټ کوم کنټرول ډي باندې کلیک کوم تر څو د دې نورو هم ماته مکمل معلومات وشي دا یو مثال بل مثال د سیلري په باره کې کار کوم لیکم اگزامپل 2 اگزامپل 2 دا هم داسې سلیکټ کوم بولډ کوم او لاندې زه راځم لیکم چې امپلای نیم او دغه نه وروسته لیکم پوسټ دغه نه وروسته لیکم منثلی سیلري او دغه نه وروسته لیکم چې اډوانس پیمنٹ یا اډوانس فرق نه کوي اډوانس پیمنٹ ولیکئ که اډوانس ولیکئ څه فرق نه کوي او دغه نه وروسته لیکم نیټ سیلري بعضې وخت کې داسې کېږي چې په اداراتو کې بعضې کارمندان مخکې د مخکې یا پیشکي معاشات یا 100 روپۍ د دفتر نه غواړي ضرورت کېږي ورته نو په داسې حالاتو کې چې کله بعضې ادارات خپل کارمندان ته پیشکي پیسې ورکوي نو هغه باید ځان سره یو ریکارډ ولري چې څومره پیشکي پیسې ورکړي او څومره مطابقي د میاشتې په آخر کې باید ورته موږ معاش ورکړو نو دا مثال د دې په باره کې دی د دې لپاره زه راځم لیکم ما سره دا کسان دي علي احمد جاوید او منصور دا مې ولیکلو د نه وروسته زه څه کوم دا کس بولډ شوی چې دا ساده کوم چې یو شی راشي دا ټول موږ سره مثلا ډاکټران دي صحیح شوه ډاکټر د ده د میاشتې معاش 20,000 دی د ده 15,000 روپۍ معاش دی د ده 13,000 روپۍ معاش دی او د ده 45,000 روپۍ معاش دی دې کس اډوانس مخکې پیشکي د دفتر نه هېڅ پیسې نه دی اخیستي ضرورت نه دی شوی ورته دې کس تقریبا 2,000 روپۍ یا 15,000 روپۍ اخیستي صحیح شوه دې کس تقریبا هم 15,000 روپۍ اخیستي او د 10,000 روپۍ اخیستي دي دفتر نه مخکې پیشکي اډوانس نو اوس که چیرې زه وغواړم چې معلوم کړم د دوی موږ سره نیټ سیلري یا بیلنس د نیټ سیلري په ځای باندې بیلنس هم لیکلی شو چې څومره پیسې موږ سره پاته کېږي د دې کسانو دا معلومول غواړئ نو طبعا څه چل به وکړئ د منتلي سیلري د میاشتې معاش نه به دغه پیشکي چې دوی اخیستې پرداخت شوي ورته دا به منفي کوئ تاسو نو دې دپاره چې موږ دلته غواړو نتیجه معلوم کړو نو دې ځای باندې کلیک کوم او دلته یو فارموله د تفریق فارموله استعمالوم دلته عملیه استعمالوم لیکم مساوي د منتلي سیلري نه واخله هغه باندې کلیک کوم دغه نه وروسته د کیبورډ نه منفي بټن باندې کلیک کوم ورته یم دنه منفي که څه شی اډوانس پیمنټ نو که کوم کس پیشکي اخیستی او که نه یې اخیستی دا به ترې منفي کوي ترېنه نو کله چې په دې باندې مې کلیک وکړه دغه نه وروسته انټر باندې کلیک کوم نو تاسو وګورئ دغه کس چې د میاشتې معاش یې 20,000 روپۍ دی مخکې نه دفتر نه یعنی اډوانس پیمنټ نه دی اخیستی نو د ده بیلنس موږ سره د میاشتې په آخر کې څو پاتې کېږي یعنې نیټ سیلري چې دغه 20,000 روپۍ پاتې کېږي نو که د دې نورو هم زه وغواړم چې معلوم کړم نو بیا هم څه کوم په دې اول خانه کې چې ما فورمول تطبیق کړی دا دې باندې کلیک کوم او سلیکټ کوم تر لاندې پورې چې کله یم په دې باندې کلیک وکړو نو ما ته مجموعي هغه بیلنس سیلري چې د هر یو کارمند دغه ښیي د ده 45,000 روپۍ موږ سره منتلي سیلري ده 10,000 یې مخکې اخیستي 15,000 روپۍ پاتې کېږي د ده 10,000 ده 15,000 یې مخکې اخیستي 15,000 موږ سره پاتې کېږي بل مثال په دې باندې تاسو سره یو ساده بل مثال هم کار کوم دلته راځم لیکم چې اگزامپل 3 وبخئ اگزامپل 3 او دا بولډ کوم دغه نه وروسته دې مثال کې په دې باندې کار کوم تاسو سره چې مثلا په یو اداره کې بعضې کارمندان چې دی غیر حاضري کوي نه راځي نو که چیرې تاسو غواړئ د کارمندان د حاضري او غیر حاضري دپاره یو ساده غونډې یو بیخي ساده غونډې یو سمپل سیستم جوړ کړئ چې تاسو سره کم مثلا په هر میاشت کې کارمندان فلانی کس څو ورځې حاضر دی څو ورځې غیر حاضر دی بل کس څو ورځې د دې ډپارټمنټ کس څو ورځې حاضر دی څو ورځې غیر حاضر دی نو که چیرې تاسو وغواړئ چې دا معلوم کړئ د دې دپاره څه کوم دلته راځم لیکم چې امپلای نیم صحیح شوه او دغه پوسټ شو پکې او دغه مربوطه ډپارټمنټ چې کوم یو دی ډپارټمنټ شو او دغه مثلا دغه نه وروسته موږ لیکلی شو ولیکو چې ټول کاري ورځې څو دي ټوټل ورکینګ ډیز په یو دفتر کې مثلا کله 20 ورځې خو نه سوري وبخئ هدف مې دا چې کله 10 ورځې کله 23 ورځې کله مثلا 20 ورځې خو نه راځي 28 19 داسې راځي 9 شمي
نو که چیرې تاسو داسې یو سیستم غواړئ جوړ کړئ نور ته نو د هغه نه وروسته زه راځم لیکم ټوټل ورکینګ ډیز او بیا لیکم چې ټوټل پرزنټ ډیز صحیح شوه او بیا لیکم چې مثلا ټوټل ابسنټ ډیز صحیح شوه نو د نه وروسته زه راځم څه کومه دا لږ دې خوا ته راوړم دا شي دا داسې سلیکټ کومه بولډ کوم او لیکم چې مثلا ما سره علي اسد احمد دا کسان دي دا ټول انجینران دي مثلا صحیح شوه دوی کم ډپارټمنټ پورې مربوط کیږي انجینرینګ ډپارټمنټ پورې مربوط کیږي صحیح شوه او ټوټل ورکینګ ډیز موږ سره فرض مثال 10 دي صحیح شو نو دا ټول خانې سلیکټ کوم 10 لیکم او کنټرول نیسم انټر باندې کلیک کوم تر څو ټول خانو کې دا 10 ولیکل شي دا کس موږ سره تقریبا دې میاشت کې 25 ورځې حاضر دا کس مکمل موږ سره تقریبا 10 ورځې حاضر صحیح شوه او دا کس مثلا موږ سره 28 ورځې حاضر او دا کس موږ سره 20 ورځې حاضر یا انپیډ لیو باندې تللی او یا مثلا بیخي لیو نو هغسې غیر حاضري کړې وه نو طبعا د هغه د معاش نه به دا ورځې کټ کېږي نو اوس که چیرې زه وغواړم چې ټوټل ابسنټ ډیز دوی معلوم کوم چې څو ورځې دا موږ سره ټوټل مکمل غیر حاضر دې دپاره څه کومه ساده د تقسیم عملیه استعمالوم دلته یا فرمول استعمالوم لیکم مساوي د ټوټل ورکینګ ډیز نه واخله منفي کا په دې مې کلیک وکړو او بیا دغه نه وروسته مې منفي علامه باندې کلیک وکړو دغه نه وروسته ټوټل پرزنټ ډیز باندې کلیک کړو چې ټوټل ورکینګ ډیز نه پرزنټ ډیز منفي شي نو طبعا موږ ته کمې ورځې چې معلومیږي هغه د غیر حاضري ورځې دي نو چې کله دې باندې مې کلیک وکړو ټوټل پرزنټ ډیز دغه نه وروسته په انټر باندې کلیک کوم نو تاسو وګورئ ټول کاري ورځې موږ سره 10 دي 25 ورځې دا لږ موږ سره حاضر دا کارمن نو څو ورځې غیر حاضر دی 15 ورځې غیر حاضر دی که چیرې دا مکمل داسې سلیکټ کړم او لاندې او کنټرول ډي باندې کلیک کړم نو هغه فرمول به لاندې تطبیق کېږي نو وګورئ دا 10 ورځې کاري دي موږ سره 20 ورځې حاضر دی 10 ورځې غیر حاضر دی 10 ورځې کاري دي 23 ورځې حاضر دی 2 ورځې غیر حاضر دی په همدې شکل باندې په سلهاو نور مثالونه دي نو زه نه غواړم ډېر مخکې لاړ شم ځکه چې دا سیستم بیا مغلق کېږي او تاسو ته مشکلات پیدا کېږي چون زموږ ستاسو اوس په هغه ابتدایي حالت کې استو نو دونه ضرورت نه دی چې موږ داسې مغلق سیستم باندې کار وکړو نو دا وروره دوستانو یا ورونو د تفریق د عملیې مثالونه چې تاسو سره ما نن ورځ کار وکړو نو تقریبا د فارمولې هغه څلور عمده ریاضیکي مثالونه عملی چې دی هغه مونږ دلته کار وکړو نو په آینده ورځو کې به انشاءالله یا آینده ورځ کې به له خیره سره مونږ پریکټیکل په فنکشنو باندې کار کوو لکه څنګه مې تاسو ته یادوري وکړه دا څلور ریاضیکي عملی مونږ په دې خاطر کار کوو چې دغه عملی زیاتره په فنکشنو کې او په اډوانس فارمولې کې استعمالیږي نو طبعا مونږ باید مخکې نه لږ اشنا اوسو سره که بیا هم کوم ځای کې تاسو سوال لرئ نظر لرئ نو تاسو کولی شئ زما د یوټیوب چینل چې دغه ویډیوګانې زه هلته روزمره اپلوډ کوم دغه هرې ویډیو ته لاندې خپل نظر ما سره شریک کړئ یا هم په د فیسبوک د صفحې د طریق نه نو دا ورونو زموږ د نن ورځې درس